Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum grana kotun ko zem sasu kurbana hira hayat the program the Dwan Shama cooking oil kita usta har kale wayam Dwan Shama cooking oil munga daily life ki pal cooking ki use ko the pal healthy sehat ta para zakachi aghi ki vitamins ka fiziat add de dagi vitamins kata su ugore no ai ki side effect nishta zak ka fi umar na kamunga ka dir old kas na hum ta pusu kuch aaye shama gori ya tel chiz kam munga use ko ne badav cha aur zada munga pal daily life ki da use ko no di use che kam de zamung pal life ki ډیر زیات ته نو تاسو کته شي چې دا مونږه کافی کم مقدار کې یوز کوو او مونږ خپل کوکینګ کومه 1 کی جی چکن مونږ پخو یا غوخه مونږ پخو نو ایزیلی پکی هغه کوک شي نو په خپل لایف کې دا یو داسې حصہ وګڼئ جون شما کوکینګ اویل چې هغه کې تاسو کوکینګ کوي په خپل لایف کې تاسو هیلدی لایف غواړئ نو شما تیل تاسو یوز کوي راځو د خپل شیف نو شیروان صاحب ته چې هغه سنگ مونږ بنن سکو کای او تیر هفته غمو ته ډیر خوله خوله خوراکونه کو کړی ونن نن ګورو چې هغه مونږ ته نن سپخې سره ریسیپی ده السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ ته ټیک ټاک زه خو خیم دار ته وای چې نن تاسو مونږ ته سکو کو نن جیم گا چیکن منچورین جی او ویجیټیبل چومن و جوړ مطلب دا چې چاینیز چاینیز خوراک چاینیز زمونږ زیات به خلکو مخ کې نه خو خول خو اوس کتا سو ګورې نو هر یو کس وای چې چاینیز ډیش او زیات ته فاست فود تم زینو چاینیز کې دا چومین او اوکے نو دا راته وای چې د دې ریسیپیز کې تاسو بس سه یوز کوئ جی نن چې کوم گا ویجیټیبل چومن نه کو کنه دا چومن ما شولې دي دا سپاګټیز کنه صحیح دا مې یو پکیټ شولې دي کوم گا گازرې چې دا تاسو سټرب کټ کې داسي دا گازرې او شملہ مرچ باچو پکې او بند ګوپی باچو دګه چې کوم انګریډینټس یوز کیږي مال کوم گاچو تاسو خپل ټیس سره خاص کوم تور مرچ دي یو ټی سپون دګه سور مرچ کې هاف ټی سپون چیلی ساس 2 ټیبل سپون سویا ساس 2 ټیبل سپون سرکه 2 ټیبل سپون او کم کیچپ چې کم دی هغه موږ یو پیاله پکې اچو دا د چومن چې کم دی نو ریسیپیز ده او کم چکن منچورین دی منچورین چې کم دی ما چکن کیوب کټ کړی دی دا تاسو ګره دا تاسو ګره دا چې وګه دا ما چوپ کړی دا به شمه کوکینګ اول کې تقریبا 3 ټیبل سپون شمه کوکینګ اول والا کې ودا فرای کوم ان بس د کې کیوب کړی چکن اچو چکن لگا نرم شي هغه نه پس باقي کم انګریډینټس یوز کیږي تاسو نوٹ کړئ مالګه تاسو خپل ټیس سره تور مرچ یو ټی سپون سور مرچ لکشان سرکه 3 ټیبل سپون او کیچپ چې موږ ته هغه یو پیاله اچو کان فلور باچم کې 2 ټیبل سپون هغه کوم ویجیټیبل چې کوم دی شملہ مرچ کیوب کټ شو یو پیاله پیاز کیوب کټ شو یو پیاله او هغه چې کوم دی ټماټر هغه به نیمه پیاله کچو پکې کیوب کټ کړی او شین مرچ کې 2 درې دانې دا زموږ چکن منچورین هغه دی ریسیپی دا ډیر اسانه ده ها دا غزرې دي چې موږ ته به موسم غزرې دا جی هغه غزرې انور غزرې ملاو نشي په دا موسم دا بس هم دي کې خدا یوز کیږي کنه خاطا سویل چې سرکه با استعمال وینو دا دواړه با یو زی مطلب دا یو بلیک سوس یو وایټ دا ټول بچو دا ټول ډیفرنٹ ټیسټ ډیفرنٹ ټیسټ ښه جی دا ټول مرچ صحیح شو ډیر مننه او دا راته وای چې سمره ټایم کې ودا کوک کیږي دا تقریبا 10 نه بلکې 5 6 منټ کې ودا ټول کوک شي چکن کې ټایم لګي چکن کې بل ټایم لګي آی کیوبس کې ټایم لګي ښه جی او باقي چې کوم دی ویجیټیبل موږ سټل فرای کوو هغه موږ زیات نه پخو ٹھیک شو مونږ برازو تاسو سره تاسو خپل کوکینګ سٹارټ کړئ او مونږ خپل ګیس سایټ کړئ السلام علیکم مونږ سره نن ناستی رخصار او رخصار مونږ سره چې کوم دا آرټیسټ یو زبردام چې کمیټي سایټ ته هم د دې ډیر زیات یو خپل خپل کلیپس را روان دي تاسو به ګوري هم دې ډیر خپل کلب یو پروګرام کې ګوري کلب بل پروګرام کې یو ډراما کې نو دې ډیفرنٹ اکټیویټیز کې انوالو چې کاغه بیوټیشن دی کاغه ایز ا ہوسٹ کاغه آرټیسټ السلام علیکم رخصار سنگ ای تاسو وعلیکم السلام السلام علیکم هرا تاسو یې سنگ او بیا زما دا ای وی ټی خیبر ټول سٹاف ته ډیر ډیر شکریا دا کوم چې چا ما ته دومره انوایټ کو دلتا وا سکول د پاره رالم اور دا کوک والا صاحب السلام علیکم سنگ حال ده ټیک ټاک ته تیار اوی جی هم دا چکن منچورین او چکن چومن ویجیټیبل چومن ښه جی ها ډیر مننه رخصار تاسو د وخت را کولو او زه هم تاسو ته هر کلی وای په دې پروګرام کې ګرانو کتون زمونږ چې کوم نن هوست دا هوست هم دا او انګ غتی کم دې نو ډراماس کې هم آرټیسټ هم دا نو زه ودی ته هوست پم ویم آرټیسټ پم درته ویم فنی کمیډیز هم کوي نو رخصار دا راته وای چې په کم یو فیل کې زیات ټایم تیر شو
د ورکوټیوالو نه خو آی تھنک زه راتلم د پی ټی وی نه راځم په ډراما کومېډي ډراما شو داسې ډرامو کې به راتلم بیا په مزه مزه دغه رنګې ای وی ټی خیبر ته راتل شروع شو صحیح بیا ریډیو پاکستان ریډیو پاکستان کې هینکو پروګرامونه دغه رنګې هغه به مې کول په مزه مزه صحیح بیا دې فټ ترالم د حنیف بلوچ پروډوسر ډېر شکرګزار یم هغه بیا روغښتم صحیح بیا د جانګيري او ډراما وا زما سره احساس هغه ډراما کې مې کار وکړ جی جانګیر خان سره هغه سره مې کار وکړ بیا د هغې نه پس پروګرامونه راته راکل عثمان امین بای شو زکی بای سره شو د کرنګې حنیف سر سره شو اکبر بای سره مطلب مختلف قسمونه پروډوسر دي د پی وی ټی خیبر د دې نه بس شروعات د دې نه کېدل کېده خو زیات تر د ای وی ټی خیبر کې چې کوم پروګرامونه کومېډي مې چې کوم وکړل کنه د هغې خوند پکې زیات و د هغې مزه پکې لګه زیات وه لږ فنی و کنه کومېډي و ډېره پکې مستي وه او بس پلا لګیا وی خبرې پکې کاوه کاوه بس بریک به مې پکې نه اغېست استاد د دې خو همدغه کار دی شروع شي نو بریک د دې پکې نه شته نو ماته به اکثر دی پروډوسر به رالو ای یو دوه منټو لپاره خاموش چوپ شه ما ورته دا خو ټوکې دی نه شي چې زه چوپ شم ما پرېږدې چې زه لګیا یم صحیح نو رخصار دا راته وایي چې څنګه مونږ وکتل وریدل تاسو بیوټیشن سایټ ته هم شوق دی بالکل دی بالکل کړه مې د بیوټیشن کې او دې دي کې اوس شازیا زموږ میک اپ آرټسټ دا هغه سره هم زیات تر هغه نه مطلب څه لګ ډیر چې نه راځي دا هغه نه طریقې زکو نه دي راته وایي څه درځي دا مته پوز کا دا راته بالکل نه راځي دا راته وایي چې په خپل دی بیوټیشن سایت ته سورالي شازیا ستا سوې چې لګیم نو څه سم از دکل زیات تر میک اپ زیات او بس اوس د وختو په سټایلونو لګیم صحیح او میک اپ باندې ملګر زیات راځره هیلپ کوي خاجی او چې کوم بهر نه مې ځکړو نه غي نه زبردست راته شازیا باجو ډیر ایزی او ډیر پاسان طریقه راته شازیا او خیر بیوټیشن زمونږ چې کم دین او اغي خپل پولایټ لهجه سره او ډیر یو هپی اغي دي زنه قسم از د کول غاړي نو ای وی ټی خیبر خو حقیقت ته چو کتل شي نو خلکو لا موقع ډیر ورکي بالکل د هر کار موقع والا ورکي بالکل هر یو آرټست واقعي او دا پلیټ فارم دا سي دي او دا ای وی ټی خیبر دی کې دا کار مې ډیر زیات وخت چې موقع ډیر ورکي خلکو لا د هر کار صحیح درته وای رخصار چې په کومه ډراما کې داسي انسان دی کله چې دی میډیا سایت تر راشي نو ډیفرنٹ ایشوز کریئیټ کیږي او ایز ا فیمیل تاسو سره څه ایشوز جوړ شي وي په فیملی نه یا بهر نه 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 دي جوړ شوی ځکه چې زما د ابو لده ډیر عمر ډیر ژوندور کې روغ ته هتون سره نن سبا خو مې د ابو لک طبيعت ډیر زیات خراب دي ډیره پریشان دي صحت ورکی تاسو ټولو ته مې هم دغه درخواست دي چې دعا کوي زما ابو ته خدای دې روغ ته هتون ورکی او دې ذکر راتلو د پاره زما د ابو ډیر سپورټ دي زما د ابو زما په سر لاس دي نو ما ته د فیملی د طرف نه هیڅ هم شو نشته هیڅ هم تکلیف نشته او نه ما ته چرته کور مالت کې شو یا مرګرو کې شو ځکه چلته زما ابو چاله موقع نه ورکي بالکل بس دا غوي چې فیملی سپورټ جی کور مشر دا سپورټ کنا په سر لاس کنا نو بیا د فیملی کې د اچا جوړه تم نشتا چې تاسو سره څوک دې بارے کې سر ډیسکس وکي چې دا والی ته کار کې دا خو نه دي کو بس هر انسان خپل لایف دی دا هر انسان خپل یو شوق دی بس هم دا غوي بالکل یو سوبر انسان دی کنا هر یو هنر ز کول بکار دی کوکینګ ټیک شو د بیوټیشن هم شوقی نه زده دې میک آرټست مطلب پروګرامونه شول دا کومېډي شول دا ډرامې شول دې دې ډیر شوقی نه صحیح دا کوم لګیا ما باقي کوکینګ دې ډیر شوق لرم کو زړه مې ورته بیلیږي صحیح ده رخصان گپ شپ پم لګو خندا بم کو مستی مستی به هم لکه ته مونږ سره رالی نو ګرانو غتون کو مونږ سره نن رخصان راغلی د گپ شپ پم لګو خو وړي غونې ته میله زو چرته زې ما مونږ سره یو صحیح ویلکم بیک ګرانو غتون کو مونږ سره نو شیروان صاحب لګیا دي کوکینګ کې یو سر ټکول خپل بیونه را روان دي او یو سر ټمون سره یو فنی نن رخصار چې کم د مونږ سره ملما د نو دینه مته پوسو نه کو خا رخصار دار ته وای چې چون کې زمونږ کوکینګ شو دا او تا سره دا وای چې کله په لایف کې داسې سکو کول یا سس شوق وی پکور کې کوکینګ کول کوي کوکینګ یارا آی تھنک کله مې کړی نه دي کنه بالکل رړه ورته نه نیسم امی کوي زیاتر کچن کار زما امی کوي او بل شمع کو کې نو الدا استعمالي خدا پته نشه طریقې څه دا کوم چې هغه تاسو کې نو کاو په خول چل راځي ها
اکثر ابو تو میں کاوه پخوم صحیح او بس یو کپ چی او اگر یو نہ چی دویم شینو بس بیا دا واری زنه بیا می تاواز کوم چمی راشا جنی سمرا واچو جنی سونا واچو پتی سونا پکې واچو دا څنګه چلو کم نو د کچن بس نو کلا په لایف کې مطلب انسان وکنه زلو شي چا مال پکاري زدا امي سره هلپ کم یا مال پکاري زدا شي ځان لا پوخ کم رونو خواندو کې کینی نه ویتی او تلار شمال داو کمال داو کو نا غم داسې سکور کینا الو غانو چپس ایزی بس دا خو یو ایزی کار دی چې انډ په خول املیټ نه انډ مما ته سم نه راځي هغه مې ته اوچی هغه مما دا بس کار نه دی ها نو مطلب تاسو په لایف کې کوکینګ شوق نشته یا کوي نه شوق مشته خو بس کوم نه تاسو سیم چې نشو درې انسان شوق وی نو اسنه لاس مخ کی اوکی او بزادی چنن سار مې امسرا دومره شو چې بس امي وی چې د پیاس سره لګورا دا لک شانته بادامي او بادامي رنگ شي دیک بادا ټماټر واچي بیا بادا مصالحه هغه مې را لپ یو پلیټ کې ار سره ته تیار کی نو بیا راتي چا ټماټر بالکل غایب شنو بیا دیکې و پټي وبا واچي بس بیا مزید چې کم مخ کی نور پکې سي ساتي هغه بیا زما د وس کار نه دی بیا نور امي پوشه دا می کار ها نو دا هم د لایف یو حصہ وی کوکینګ کول او فیمل ته پاره خدا ډیر یو امپورټنت شی دا بزم وې ما چې واقعي فیمل د پاره جن کو د پاره کوکینګ کور د لاس دا هنر کو ډیره ضروری دا زم امی ابو کر خو انسان ہے ششرت کئی خو سبا چ پردی کور تزینو بیا ډیر مشکلات ډیر جات مشکل شی بالکل دسی دی خبره تر اعظم زما خور وټولو کې مشرا نامه سایما پروین دا صحیح دا نه دې ټیم خور نو معلوم اغه ډیر کم ایج کې واده شو سو آی تھنک 14-15 سال دسه 8 کلاس کې واچ واده شو هغه چې واده شو نو غیلم اسم چل نه ورتلو نو اغه بیا ال تکي ډیر زیات تکلیف ورتا بالکل دی او چې کله بس دسه مطلب سرار کې خو تو مې اوشي کنه چې تعالی خدام نه درځي دام نه درځي نو بیا په جړا را ل چې امي مال ما ته وی چې چه پوخ کنو د سونو وب واخلم امي ما ته وی چې داو کا د سو کما نو ایت اورس ماشاءالله داسې زبردست ډش تیاری چې ورته چې باجی دادا سې کار بالکل دمو مطلب کو جواب دا کنه زبان مستقیم کو دا بس فورن زما خوري چې دادا سې کو دادا سې کو دادا سې یو منټ کې ار ستا یار خر اوسار سنگ چې تا ویل چې زمونږ لانګویج سایت ته بوسرا شم چې هین کو دا نو پښتوم سنگ از دکا اصل کې زما امي پښتانه دا ابو چې کم دین او هغه د شهري دي جی جی اره دي کنه مطلب دي خیر زما نک چې کمون واد هندستان د سایډو ها مطلب چې کم ټیم پاکستان او هندستان ازادي دونو بیا سال ته شو صدل ته سپریټ شو ها جی بس دا غره نو بس ابو تر موږ هینکو کې خبرې کو رونه خويند خپل کې هینکو کې خبرې کو امي تر په پښتو کې لګیو نو دا ګران نه شي نه بس وو لانګویجز نه نه ایزی دا ایزی دا ویل شي او تاسو دا ډرامو کې کار کړی دی زیات تر په پښتو ډرامو کې مې زیات کار کړی دی صحیح او بس د خیبر کې کیټو چینل باندې او په خیر مینا کې سات اردو شو واغې کې به زما کریکټر او د هینکو بالکل چرته بخواخه جوړه شم چرته به رشتو والا خزه چرته به یو کلا به بنا کلا سب تاسو ته رول راکو نو سر ډیفیکلټیز تر ته فیس نه شو نه نه ایسم نه بس مطلب ډیر خراب باندې لګې دی چې دایني خواخه جوړه شم کی دی چې چاته سو هغه ټیم کتلې بالکل مې کتلې تاسو خبره کوله کنه نو هغه کې سیریس یعنی ما ته زما غالو نه سي راکاږي او پاره کې د سیریس کې هغه لایو مضبوط تک ته تیر کم نو ما ته دا پته ني نو بس سیریس کې هغه کو خدا غي دومره خوانو کنه هغه شو دومره هټ شو د سي زبردست مزه درته وای چې سٹارټ تاسو ایز ا هوست اگست وو ایز ا ارتست اگست وو ارتست پی ٹی وی کې ارتست او دی دی کې مزه ارتست جانګر خان تھا سو ارتسٹ سمرا مودم ہے نہ پس مطلب پروگراموں نہ کے ہوسٹ ہو دا کرنگے مودم سمرو شو پدی فیلڈ کے تقریبا زخو آئی تھنک چے 4-5 کلاس کے 4-5 کلاس کے نو پی ٹی وی کے مطلب 2000 چار پانچ کې د سې راغلم نه 2002 کې آی تھنک سوري 2002 کې تاسو مطلب میډیا جوائن کړی دا او تاسو ایز ا ارتست بالکل پہلا ال تک به تاسو وړه غوڼه بالکل وڑا شانتی او چوس لار شم پی ٹی وی ته چې سو ګوري ریټایر شي وی دی پروڈوسر چو ګوري اوس مسعود احمد شاه شو اوس اونندې باپ دی نثار خلیل سر شو چې دی ګوري وای دا خو هغه چھوٹی دا دونه وړي شو څه څه ګټه شو نه ولې دا ته تستا بیا نو زه اونندې باپ دی سر سره چې ملو شم لارم نو ماته ګوري ګوري اوس خو دې څه خښته ګډه لوي شو ګټه شو مطلب تاسو دا فیل کې کافی ډیر ټایم وشو 2002 نه تاسو دا سٹارټ کافی ټایم وشو کافی ټایم وشو دی دی کې آی تھنک زما تقریبا 3-4 سال خیبر کې خیبر کې ماشاءالله اور ریڈیو پاکستان کې 7 سال وم کال میرا وان دے داسې شو راغلی دي تاسو ته مطلب آفر کړی وی میوزیک سایټ مطلب جسٹ ایکټینګ د پاره
جی بالکل ډیر زینو نشوي دي خو مطلب د سیده چې اوټ اف ډور مطلب تلې نشم بهر سیټ تنه مطلب لاهور طرف شو کا راچه شو اسلام آباد شو مطلب لری تنه شتلې د فیمل لپاره بس دا ایشو جوړي او که ابو بیام اجازه ورکې خو انسان دی کنه وخت به وخت انسان طبیعت خراب شي تل خبرې تلې نو بیا ماسره د کور نسو کشتنا امیدا غری خبره د ابو طبیعت خراب یو زما خور د لکه مازغو کې لک فرق ته کنه امیدات ټایم غیلم ورکې بیا کور چا تپری دی بالکل دی د وجه نه بد دی کې رم جوړ دی بدلتا روح او رازو بس دی دی سٹاپ ډیر مینم کې ډیر عزت هم خلکو لا ورکې ډیر زیات مینوال دی پکې نو بس دی د وجه نه دلته زړه مطمئن دی ټیک شو رخصان ګپ شپ په لګو ګرانو کتون کو مونږ سره ملمده خبرې به کو خو ور کوټه غونې د میله بزو چرته زیمه مونږ سره اوسې ویلکم بیک ګرانو کتون کو مونږ سره دلته کې کوکینګ هم ریډی شو ځکه چې ښکلی ښکلی سمیل را روان دی خو مونږ به دلته کې رخصان نه پهلا د هغې پرمیشن به تېنه اخلو مونږ له ټایم راکوو نو رخصان ډېر زیاته مننه ستاسو د وخت راکولو او خو دا راته ووایه چې کرنټلی تاسو سټیل مونږ سره دلته کې ایز ا هوسټ کار کوئ ځکه چې فرسټ ټایم تاسو سره ملاقات وشو او ډېر ښکلی ګپ شپ زمونږ ولګېدو زما خپله تاسو ډېر زیات خوښ شولې ډېر خوند یې وکړو نن تاسو سره ګپ شپ دا پروګرام Thank you so much. Rukhsar mung sara workote hun sa sura para gift the Shama cooking oil side na no please ta so the accept. Thank you so much. Thank you. Please have a seat. Granu katun ko singa ta so katel chi mung sara Rukhsar time tir shu mung barto di kho chef side ta chikam aghi khuli khuli cooking mung ta ready ko Chinese dishes ai mung ta ready kal. Shirwan sahib ready de. Bilkul ready. Test kole sham ji. ثانک یو نو ګرانو کتونکو زه ټیسټ کوم ګورم چې نو شیروان صاحب واقعي مونږ سره ډېر ټایم نه دی او ډېر ښکلی کوکینګ کوي خو چې ګورو چې ټیسټ دی نن څنګه دی نو شیروان صاحب چې کوم کوکینګ هم مونږ ته کوي او د هغې د لاسټ کوم ټیسټ هم وي مونږ ټیسټ کوو نه هله جواب وي زبردست چاینیز ډش کوک شوی دی خپل ذائقه ده نمکې مالګه زیاته را نمکې سرکه زیاته را او زبردست طریقې سره ډیشې نو شوان صاحب درته وایي چې څومره ټایم دی واغستو یو ځل بیا وایي دا تقریبا ما اوس سپاګټي وغیرہ خو ما بویل کړیو کنه خالي چیکن کې تقریبا یو 10 منټو لګیدل او باقی دا 500 منټو کې واو زبردست ټیسټ دی یو خودي شمع کوکینګ اویل کې دا کوک کو چین بالکل کی اویلی پتہ لگی نه چې د کی دا اویل یو شیوی دی یا نه بل دی چې سمره کولی طریقې سره دا دل کی کوک کل اوم زما په خواهش مانی نو شوان سے هیر اما ته ویلو چې نن چاینیز نو کنده خو ما مخکې به جوړ کړو خدا دوی سپیشل دوی فرمایي ډیر زیات مننه نو شوان سے تاسو چې تاسو نو خپل مونږ ته کوکینګ وکړو نو ګرانو غتون کو مونږ سره نن وو د خپل ریسیپی بس خلک دا ریسیپیز خو خای بس خلک چې کم دین پاکستانی ډیشز خو خای نو مونږ هر یو ریسیپی دلته کې خایو شمه کوکینګ اویل سره نو دلته کې مونږ سره د شو وخت ختمي کې ان شاء الله را روانه هفته کې به مونږ یو نوی ریسیپی سره راځو نوی مل مسر به راځو او خپل خپل تاسو ته ریسیپیز خایو نو مالا او نو شوان سیبلا اوس را کې د بل پروګرام پوری اجازه د لوی الله پامان الله پامان